قسم می دی په خدای وینم دی اخلم بس قیمت دی راته وایه که دولت وي که مینت وي مراده که څه مینه محبت وي که څه پوهه مهارت وي قابلیت وي لیاقت وي صداقت وي شرافت وي عدالت وي یا که بله پیمانه وي کوم چې ستا صدر سره وي زه په هر معیار پوره یم بس په تله کې مې ځای کا که باور دی په ما نه وي ازموینه زما وکه امتحان زما نه واخله خانجي که کامیاب شم نو زما شه که ناکام شم نو بله موقع راکړه زه انسان یم څه کمی به راپکې وي زه به خپل کمی پوره کم ځان به هر څه ته جوګه کم بیا به بیرته تاله راشم بیا زما امتحان واخله که کامیاب شم نو زما شه که ناکام شم نو بله موقع راکړه بس نو مې جانه بس ته لږ انتظار وکړه او په ما اعتبار وکړه که په ما دې اعتبار نه وي او رښتیا دې اعتبار نه وي ضمانت زما نه واخله بل صورت زما نه واخله که په ما دې اعتبار نه وي او رښتیا دې اعتبار نه وي ضمانت زما نه واخله بل صورت زما نه واخله ضمانت به درله درکم هر صورت به درله درکم ضمانت به درله درکم هر صورت به درله درکم زه په خپله ضمانت یم څو ځله ضمانت یم زه په خپله ضمانت یم څو ځله ضمانت یم که ده دا ضمانت نه اخلي او ته ما ضمانت نه اخلي نور کسان به درله درکم که ده دا ضمانت نه اخلي او ته ما ضمانت نه اخلي نور کسان به درله درکم خپل یاران به درله درکم لیکوالان به درله درکم شاعران به درله درکم عالمان به درله درکم پوهان به درله درکم استادان به درله درکم شاګردان به درله درکم مینان به درله درکم په ما هر سړی مین دی زه په هر سړي مین یم بس طرف کوه جانان هر سړی مې ذمهوار دی هر سړی درته تیار دی ځه د دې نه به قلار شو د قیسې نه به قلار شو ضمانت نه به قلار شو د مینت نه به قلار شو خانجي چې په توت شوه نو ونه شوه چې په توت شوه نو ونه شوه دا زمانه پوره نه شوه دا توتان زمانه پاتې ستا زلفان زمانه پاتې دا ماران زمانه پاتې خاماران زمانه پاتې خپل یاران زمانه پاتې منرجانه ځه ورځه الله دې مل سي دغه ټوله دنیا ستا شه زه په مخه دې رڼا شي خو جانانه بیا هم ژوند دی خدای دې نه کړي خدای دې نه کړي خو که بیا هم چېرته وشوه دې تمامې دنیا پرېښوي دې بدنامې دنیا پرېښوي بیا ته غږ شه زه به غوږ یم بیا به بېرته تاله راشم بیا زما امتحان چې کامیاب شم نو زما شه که ناکام شم بله موقع بیا هم پښتون ور کې دی دومره خزانې الله را کړي دي په غرونو کې زه په څه غریب یم په سیندونو ځنګلونو کې څومره تیل روان دي د دې ځمکې په رګونو کې هر څه د خدای فضل دی دې شاړې دې ډاګونو کې بیا هم خورم ټکرې د دوبۍ په سرو ریګونو کې چل راته څه ښکاري د دې خلکو په نیتونو کې داسې ښه وطن دی چې دولت په هر لور کې دی بیا هم پښتون ور کې دی زه چا غریب کړی یم زه چا غریب کړی یم په زور غریب پیدا نه یم میرولی خان روره زه چا غریب کړی یم په زور غریب پیدا نه یم غل رانه دا خلک جوړوي ګنې د غلا نه یم خاورې د یو جنګ او د یو شر نه دې په شا نه یم دا درته چا ووایي چې فرعونه زه موسی نه یم زه خو د دې خپل وطن باچا یم خو باچا نه یم تا ته مې درکړي د بجلي زه په رڼا نه یم او خلک ورپسې ګرځي دولت زما په کور کې دی بیا هم پښتون ور کې دی زه مفاهمت کې ستا شرطونو خراب کړی یم زه مفاهمت کې ستا شرطونو خراب کړی یم خرڅو بې غیرتو ضمیرونو خراب کړی یم بند کمره بند کمره اجلاسونو خراب کړی یم خپل کور کې د خپل وجود لاسونو خراب کړی یم نه د چا بمونو نه جازونو خراب کړی یم ګل یم خو د خپلو موسمونو خراب کړی یم ډېره مننه جي زه مفاهمت کې ستا شرطونو خراب کړی یم خرڅو بې غیرتو ضمیرونو خراب کړی یم بند کیمره بند کمره اجلاسونو خراب کړی یم خپل کور کې د خپل وجود لاسونو خراب کړی یم نه د چا بمونو نه جازونو خراب کړی یم ګل یم خو د خپلو موسمونو خراب کړی یم څه ګیله پنجاب نه چې ورانی زما پر اور کې دی ځکه پښتون اور کې دی باغ کې مې سیوان دي چې څښاکېږي او زه وږی باغ کې مې سیوان دي چې څښاکېږي او زه وږی یم سره زر مې په غرونو کې پړکېږي او زه وږی یم خوا کې مې د تیلو سیند بهیږي او زه وږی یم خلک د پنجاب راځي ډکېږي او زه وږی یم کور کې مې خوږې روټۍ پخېږي او زه وږی یم دومره زمرد دي چې تلیږي او زه وږی یم نه پاسو د خپله لاسه ژوند زموږ په ګور کې دی
ځکه پښتون اور کې دی مرم بچي د خلکو ناجایزه پالیسي منم مرم بچي د خلکو ناجایزه پالیسي منم مرم بچي غلام ابن غلام زندگی منم غلیم مطلب دا چې یریږم حق تلفي منم خوري به مې چې داسې د زمرو وطن کې سپي منم ته به زما حق خپلو بچو سره په کور کې خوري زه به په دوبۍ کې د شیخانو بدماشي منم شال دی که شمله ده که سالو دی په پیغور کې دی ځکه پښتون اور کې دی تل د پردي جرم په بدل کې سزا مونږ ته وي ستاسو د غلطو روایاتو ګناه مونږ ته وي ولګي په تاسو ګینې شوي دعا مونږ ته وي تل خندا د بل وي ډېره مننه چې ډېره تل د پردي جرم په بدل کې سزا مونږ ته وي ستاسو د غلطو روایاتو ګناه مونږ ته وي ولګي په تاسو ګینې شوي دعا مونږ ته وي تل خندا د بل وي رسېدلي جړه مونږ ته وي سره زرې د بل وي د دې غرونو بلا مونږ ته وي تاسو لیلا یو څه ګینې خدای کو پیدا مونږ خپل وطن ورکړی مونږ د بل سړي په پور کې دی ځکه پښتون اور کې دی دا بنګلې زمونږ دي دا ولاړې چې پنجاب کې دا بنګلې زمونږ دي دا ولاړې چې پنجاب کې دي دا پیسې زمونږ دي دا چې تا سره حساب کې دي زه غریب خو نوم غریب کړی تا په زور ما خپله توربیله مې ده او زه ورباندې تورې ما داسې چرته وي چې کور زما او چابي تا سره داسې چرته وي چې ژوند زما او مرضي تا سره خپله روټۍ کور کې د پنجاب په اجازت خورم زه د خپل محنت رزق منظره په ذلت خورم نو شته بجلي زما ده او ابدا هاوس په لاهور کې ځکه پښتون اور کې دی نو دلته ډېر شی مداریان دي ته یې وینې زه یې وینم ډوګډوګي ورسه په لاس کې دي نولي ورته ګډېږي په پاړو کې کمال نشته خو نولي د عقل اخلاص دي د شپېلي سره تودېږي په شپېلۍ کې سوز او ساز دی خو نولي پرې نه پوهېږي منه په شپېلۍ کې سوز او ساز دی خو نولي پرې نه پوهېږي پوهه لاړه پوهه مړه شوه اوس پرته ده په بیدیا کې کړاوې سترګې په سارا کې د ململو په خیتاړه ور د زنه تړه جاړه د دنیا قلان واړه خپل مرام ته چې تراړه بر او وکتل سپوږمۍ ته خیر یې راوړلې نړۍ ته ډېره مننه د دنیا قلان واړه خپل مرام ته چې ترغاړه بر او وکتل سپوږمۍ ته خیر یې راوړلې نړۍ ته مونږ د بیرې پټال ځانګو بس کیسې کوو او خاندو که چا ووي چې خیرات دی بیا په جو توپو ورګاندو مونږ د بیرې پټال ځانګو بس کیسې کوو او خاندو که چا ووي چې خیرات دی بیا په جو توپو ورګاندو د زلفانو غړوندي مو د مرۍ ځنې چاپېر دي لالا ټول خیالونه مو رنګین دي د کوکۍ ځنې چاپېر دي د زلفانو غړوندي مو د مرۍ ځنې چاپېر دي ټول خیالونه مو رنګین دي د کوکۍ ځنې چاپېر دي د جانان سترګې جامونه ټول د څېرمه نشیان شو د کتاب سره مورانه بې شعوره شاعران شو شپونکي بنګس کړي نشه دی د خپل ځان په تماشه دی ګوره شین شو د خندا نه اوس ګیله وکړو د چا نه مونه شپونکي بنګس کړي نشه دی د خپل ځان په تماشه دی ګوره شین شو د خندا نه اوس ګیله وکړو د چا نه لارې ورانې دي وې ژاړې که ته خاندې او که ژاړې د رمیږي انګړي در غاړې په شپېلۍ کې لاړې لاړې نغمه ورکه ساز ګونګې شو دا زما اواز ګونګې شو نغمه ورکه ساز ګونګې شو دا زما اواز ګونګې شو ستا د شونډو الزامونه دا زما په لمن داغ شو د بدرنګو دا کارونه د باچا په لمن داغ شو منه ستا د شونډو الزامونه دا زما په لمن داغ شو د بدرنګو دا کارونه د باچا په لمن داغ شو د باچا نه خطا وشوه زه وزیره غوا دې لنګه اوس یې خپه په لکۍ کېږده چې څه وایې دا به کېږي ستا به وچه غوا لنګېږي باچا نه خطا وشوه زه وزیره غوا دې لنګه اوس یې خپه په لکۍ کېږده چې څه وایې دا به کېږي ستا به وچه غوا لنګېږي خپل یاران ځان سره ملک وزیران ځان سره ملک دغه ټول غله بدرګه که بیا په جار دغه ناره که چې باچا غریب بدنام شي سلطنت به ستا پر نام شي ته مننه ته له چا نه خطر کاندي خلک ټول دی ستا تر لاندې موږ که لر یو او که بر یو بې سواده بې هنر یو د تاریخ نه ناخبر یو د کلتور نه بې خبر یو د لفظونو سوداګرو د لفظونو په کاسو کې د مرزۍ څمڅۍ وهل د تا منل د ما منل چې څه شته دی هغه نشته چې څه نشته هغه شته دی منه د لفظونو سوداګرو د لفظونو په کاسو کې د مرزۍ څمڅۍ وهل د تا منل د ما منل چې څه شته دی هغه نشته چې څه نشته هغه شته دی څه عجب زمونږ ایمان دی چې دا ګټه که تاوان دی قوارینو د انسان دی خو حیوان راته حیران دی منه څه عجب زمونږ ایمان دی چې دا ګټه که تاوان دی قوارینو د انسان دی خو حیوان راته حیران دی تش
د خلی مسلمانان یو بس د دې مسلمانان یو چې شیطان ته پړی واچي نو حلی مسلمانان یو د جمعې مرګ ته خوشاله د جمعې مسلمانان یو پرانا مسترګي بریخي د تیری مسلمانان یو نه په غنا مسترګي بریخي د تیری مسلمانان یو بل جنت لمړی کاند په پیسې مسلمانان یو د الله نه خبر نه یو د دنیا نه خبر نه یو چې چا کوم طرف ته بوتلو د هوا نه خبر نه یو چې د دین که د سادین د وینا نه خبر نه یو بس په خپل غم کې کړکړی یو د بل چا نه خبر نه یو څوک په شته کې مطمئن یو څوک په نه کې مطمئن یو څوک په څه کې مطمئن یو څوک په څه څوک په څه کې مطمئن یو څوک په نه کې مطمئن یو څوک په څه کې مطمئن یو څوک په څه کې مطمئن یو هر سړی په ځان پوره دی کثیر نه دی نو پاو نه دی نظر ګره داسې نه ده دا د سرو زرو باو نه دی نظر ګره داسې نه ده دا د سرو زرو باو نه دی خدای د لوی فضل مالک دی خو پټې د لال ملک دی څه چې کېږي دغه لیک دی ګران دانش بس لیک دی